सब्सक्राइब करें टेक्निकल जमशेद यूट्यूब चैनल और सरद घंटा निशान में क्लिक करें। السلام علیکم ورونو زه تاسو خو ګرو ټیکنیک جمشید نه تاسو ته ما دغه ویډیو لري چې تاسو خپل کین ماستر کې څنګه دا کین ماستر بټن مارک لري کوي شي نو دا ویډیو پورا وګورئ دا کین ماستر دا غول دی چې نس تاسو بس قسم موټر مارک پکې راشي نو بس بل سم د ویډیو لیر به پکې موجود وي نو تاسو دا ویډیو پورا وګورئ نو تاسو به ان شاء الله دا کې ووینئ چې څنګه تاسو زرسته شه موبایل سکرین طرف ته راځم موبایل سکرین طرف کې ستاسو ته خلاصوم نو تاسو به وګورئ چې ستاسو ته څنګه خایم ګوګل کروم کې لاړ شم ستاسو سره کوم براوزر یې ستاسو ته ګوګل کروم کې سرچ کوم نو چې کله ګوګل کروم خلاص کوم نو ستاسو ته به ګوګل کروم کې وښایم چې ستاسو ګوګل کروم کې زه به ګوګل کروم کې سرچ کوم نو ستاسو چې به هم سرچ کوئ زه ګوګل کروم کې سرچ کوم کاین ماستر پرایم ایپ اے پی کے نستاس ایپ دا سرچ کئی نستاس دا باز ہم دا دا زستاس دا نشان ورنو نستاس دا سرچ کئی نستاس جکر دا سرچ کئی نستاس دا بدا غیر سرچ نباد راشی بلا ویڈیو نا ہم ستاس بتا سا اپلیکیشن راشی نستاس دا بل کین مستر اپلیکیشن راشی ہونا ستاس با آغا نه ډاونلوډ کړئ ستاسو ته بل هم شایم نو ستاسو ته چې آ راشي نو ستاسو به آ ډاونلوډ کړئ هرونو نو ستاسو ته زه به پښتو کې ښایم چې څنګه ستاسو دا ډاونلوډ کوی شئ نو ستاسو چې دا پیله هم کاین ماستر دا نه لیده شي نو ستاسو ته زه هم د دوام ښایم دوام کاین ماستر پرایم د 19 MB چې دا نو ستاسو په دا باندې کلیک کړئ هرونو نو ستاسو چې به دا کلیک کړئ کلیک نه بعد به ستاسو ته راشي دا کاین مستر نو دا کاین مستر نو ستاسو ته زه بل کاین مستر شتم چې زه پخپله هم دا کاین مستر یوز کوم نو ستاسو ته به راشي دا کاین مستر زه ستاسو دا نشان پر بدلوم دا کاین مستر به ستاسو په دا باندې کلیک کوي ښارونو په دا باندې کلیک کولو نه بعد به ستاسو ته دا قسم راشي نو ستاسو ته دا قسم راشي نو ستاسو به دا ډاونلوډ باندې کلیک کوي چې په دا ډاونلوډ کلیک کوي ستاسو به یو دوه سنګټه صبر کوي نو ستاسو به دا ډاونلوډ اپشن خپله راشي ستاسو چې ډاونلوډ اپشن راشي نو ستاسو ته به زه ښایم چې ستاسو څنګه د ډاونلوډ اپشن راشي نو ستاسو دا ډاونلوډ اپشن راغی نو ستاسو په اوکې کلیک کوي اوکې بنې نو ستاسو ته زه ښایم چې څنګه دا ډاونلوډ کېږي او ستاسو نو ډاونلوډینګ سټارټ شو نو ستاسو چې ډاونلوډینګ سټارټ شي دا هغې نه بعد به زر کوز کوم او ډاونلوډینګ به وګورم چې څومره وشو وګورئ وروڼو مول 9 MB 10 MB ډاونلوډینګ وشو نو ستاسو ورکې به هم دا 100 MB دی دا 200 MB دی رونو دغه نو ستاسو دا ویډیو چې ګورئ نو ستاسو به د هغې نه بعد به ستاسو ته زه ښایم چې څنګه کاین ماستر دی نو ستاسو دا ویډیو ګورئ ډاونلوډ شه 20 MB ورونو دا وګورئ دا کاین ماستر دی په دا کې نه څه وټر مارک شته او نسته بل څه شته په دا کې به ستاسو لیئر شته د ویډیو لیئر شته نو نور هم ستاسو دا کاین ماستر فول وګورئ نو ستاسو ته پته ولګي دا کې هر څه موجود د ویډیو لیئر شته میډیا شته لیئر شته نو ستاسو څه قسم سوال جواب وي نو ستاسو کمنټ بوکس کې ماته سوال جواب سوالو کې زه به جواب درکړم وروڼو السلام علیکم السلام